बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु तासु गोरे खबर न्यूज ओ जेम फैजल वहाब सब से नजर बाचो पसर खबर में दो इस्लामाबाद संजानी पर मुकाम द पीटीआई जलसा जलसे त महमूद खान चक जाए हमद अजहर और द पार्टी नूर मशरानो खिताब करे दे दी वैली दी चीफ कमरान द पीटीआई द जलसे ल वजह द वेर कार शिवी दी द दे दा सबूत ते च खबर खारुलो तो लिलारे तड़ली और कारकुनान ब्याह हम लखनऊ तादाद के जलसे तरागली दी विदा हम वैली कचरे बाने पीटीआई रेहान शोन टोल मल के बा एहतजाज शुरू कवली थी पीटीआई जलसे नमक के इस्लामाबाद दाखिली और खारजी लारी सील कर शिवी दी जय पद कंटेनरी लगवली शिवी दी मेट्रो बस सर्विस बंद सा चले शिवे द सरकार सिक्योरिटी सख्त तकड़े शिवे दो द पुलिसों और नूर सिक्योरिटी इदारों पर सरगाओ अहलकार जय पद तैनात की शिवी दी तो पेंड 26 नंबर चुंगी की पीटीआई कारकुनानों पर पुलिस कहानी वरवली चिपा के एसएसपी पर शमूल यौश मेर पुलिस अहलकारान जो बल शिवी दी कारकुनान मुंतशिर कवल लफारा पुलिसो शेलिंग हम कर दे द पुलिसो और एफसी इजाफी नफरी मुखी तर से दिले और हालात का बुकड़ी दी पीटीआई कारकुनान जल सगा के दाखिल दो उड़ान दे वापस शिवी बलखवा दाखिल वजीर मोहसिन नकवी द पीटीआई कारकुनान लखवा पुलिस बांधी द पथराव मामले नोटिस अगस्ते दाहिला वजीर जोबल अहले कारानों ता बेहतरीन तबी सहूलियात फराहम कौलो हिदायत हम खड़े दे इस्लामाबाद इंतजामी संजानी के द पीटीआई जलसे इजाजत नामा मंसूख करे दा वैली दी चि पीटीआई द जलसे लफारा जारी शिवी एनओसी खिलाफ वर्जी करे दा इस्लामाबाद इंतजामिये दे लड़के जलसी लफारा रागले कारकुनानों खिलाफ द कार्रवाई हुक्म कर दे जिले इंतजामिये मुताबिक मुकर्रर वक्त में दो पाड़ा द जलसे मुंतजिमीन तवैली शी इस्लामाबाद इंतजामिये वली दी चले इनुसी खिलाफ वर्जे बांधे बद पीटीआई कायदीनों और मुंतजिमीन खिलाफ मुकदमे दर्ज कवली शी द पीटीआई जलसा के शिरकत लफारा लाचून के गाड़े रशा के इंटरचेंज रा निजदे द पेख कार शिवे दे छिपा के द पीटीआई वो कारकुनान जुबल शिवे दे कारकुनान मुताबिक पेखा द गाड़ी टायर डजे दो लवजरा मखत शिवे जुबल कारकुनान मर्दान कॉम्प्लेक्स अस्पताल तक मुंतकिल कर शिवे दे द पंजाब इतलात वजीर अजमा बुहारी वली दीच द खैबर पुख्तुनख्वा उलस दुमर बदकिस्मत दे चि द बानी पी टी आई पशान हाकिमान वर्त मिलव शिवी दी द सुबह खलकू प किस्मत के सिर्फ जलसे जलसुना लिखली शिवी दी अजमा बुहारी दाहू वली दीच जलसु सरा बबानी पी टी आई चर हम जेल ना आजाद निशी द्वि सिर्फ तमाशे कवि म्यूजिकल कंसर्ट कवि और ब्याह कुरूणता वापसी कवि द बैनल सूबाई राबे थे वफाकी वजीर राना सनावला तहरीक इंसाफ और द दे बानी चेयरमैन इसराइली सियासी ब्रांड गर्जावले दे वही छे इसराइली अखबार पर पाकिस्तान के द इनकलाब और तब्दीले हकीकत पड़ागा कड़े दे और द नहम माई मनसूबे वजूहत हम वर सरम के तरह गली राना सनावला दाहम वही दीच पी टी आई बानी द इस्लामी टच सरा मशहूर कवलो मुअन्नज़म कोशिशों ने शिवी दी दे रिपोर्ट न पास पी टी आई था द जलसो ना बल्कि द गुट उबो के दमड़ी ने जरूरत थे वजीर आजम शहबाज शरीफ टोल मल्क द पोलियो मुहिम प्रानस्त खड़े दा वजीर आजम ख्वास खड़े दे वालदेन दे पोलो माशुमान था द पोलियो सास की जरूर वरखड़ी आओ द माशुमानो महफूज मुस्तकबिल लफारा दे द पोलियो मखनीवी टीमों सर अमरस्त उगड़ी वजीर आजम दा हो मिल दी चो फाकी हुकूमत बा सुबह सर पशरिका पाकिस्तान ना द पोलियो रंज खत्म हुई अमीर जय भाई मौलाना फजलुर रहमान वली दी चमंग बद मलिक पर सलामतिया समझौता उ लुकड़ू और द इसराइली रियासत वजूद बा
چر هم تسلیم نکړی شي. لاهور کې ختم نبوت کانفرنس ته خطاب کې مولانا فضل الرحمن ویلی دی چې اجتماع نه پس د قادیانیانو ملا ماته شوې ده، اوس ورته نه امریکا پناه ورکوي او نه اسرائیل. د اسټیبلشمنت ځینې کسانو د قادیانیانو ملګرتیا کوشش کړی دی، ولې موږ ورته د مارچ کولو سره سخت جواب ورکړی؟ دفاع وزیر خواجه آصف ویلی دی چې د بانی پی ټی آی خلاف کیس فوجی عدالت کې چلیدل په نظر راځي. فیض حمید دی لڑکی واده ماب گواه هم جوړې دي شي. خواجه آصف دا هم ویلی دی چې فیض حمید با بانی پی ټی آی اقداماتونه پرده پورته کوي او د ټولو معاملو ذمہوار به بانی پی ټی آی ګرځوي. داخله وزیر محسن نقوی او د جماعت اسلامي نائب امیر لیاقت بلوچ ترمنځ ټلیفونیک رابطه، بجلی بلونو، ټیکسونو او ګرانۍ کې کمی په حواله د حکومت او جماعت اسلامي ترمنځ د معاهدې پرمختګ جایزه اخیستل شوې. خبرو دوران لیاقت بلوچ دې معاهده باندې مکمل عمل درآمد مطالبه کړې ده. اپر اورګزو کې د پاک افغان پوله د دواړو ملکونو فورسز ترمنځ انخته شوې ده. د پاکستان سیکیورټي فورسز جوابي کاروایي کې اته افغان طالبان وجلي او شپاړس پورې جوبل شوي دي. وجلي شوي کسانو کې دوه اهم طالب کمانډران هم شامل دي. سیکیورټي ذرایعو تر مخه د افغانستان فلسطین طرف نه پاکستاني چک پوسټونو باندې بلا اشتعال ډزې شوي دي، پکې درنې وسلې استعمال هم شوي دي. د جنوبی وزیرستان صدر مقام وانا بریکوټ بازار کې بمی چاودنه شوې چې پکې قبایلی مشر ملک جمیل زوی شمس الدین شهید شوی دی. پولیس ویلی دی چې چاودنه کې ملک جمیل په شمول دوه کسان جوبل شوي دي، څوک چې هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. چاودنه هغه مخال شوی کله چې ملک جمیل ګاډی کې وانا بازار ته روان و. د وستی کورمې په مارخان سیمه کې ایف سی په چیک پوسټ د ترهګرو حمله. مقامی ذرایع چې حمله کې یو سیکیورټي اهلکار شهید او درې جوبل شوي. حمله رستو سیکیورټي فورس سیمه ولکه کې اغستې د شرخو خلاف یې آپریشن شروع کړی دی. لکی مروت کې د نامعلومه کسانو په ډزو پولیس اهلکار صفی الله سره د خپل رور شهید شوی دی. پولیس تر مخه دواړه رونه د ماسخوتن موز نفس خپل کور ته روان وو چې اباخیل سیمه کې پرې په موټرسایکل ناس کسانو ډزې کړي دي. دینه مخکې د جرایم پېښه کسانو په ډزو د صفی الله رور ایس ایچ او شبکت الله هم شهید شوی وو. یوم بحریه کامی جوش او جذبې سره مانځل شوی ده. د بحریه کامی روز مانځلو مقصد کال 1915 شپېتم جنگ کې د سمندري حدودو دفاع لپاره سمندري فوج ته خراج تحسین وړاندې کول دي. د دې ورځې په مناسبت خپل پیغام کې وزیر اعظم شهباز شریف د سمندري حدونو تحفظ لپاره د پاک بحریه د اهلکارو د خدماتو او قربانو ستاینه کړې ده. د خیبر پختونخوا محکمه صحت ویلي دي چې صوبه کې د مونکي پاکس ټول مریضان صحت یاب شوي دي او موجوده وخت کې یو فعال کیس هم نه دی پاتې شوی. محکمه صحت خیبر پختونخوا دا هم ویلي دي چې د باچا خان انټرنیشنل ایئرپورټ او تورخم بارډر په شمول په ټولو انټری پوائنټس د سکریننګ عمل هم هغه شان جاری دی. ایف آئی لاہور سلکر کی اہم کاروائی دا انسانی سمگلرانو بین الاقوامی نیٹورک نیولے دے. انٹیلیجنس ایجنسو پر نشاندہ کاروائی دوران بہر ملکونو پتا پا غیر قانونی توگا دا خلقو لے گلو او جالی دستاویزات تیرہون کی شپک ملزمان نیولی شوی دی. گرفتار کسانو کے دبارت او افغانستان وگڑی ہم شامل دی. داخلہ وزیر محسن نقوی دا ایف آئی اہلکارو دا کاروائی ستائنہ کڑے دا. پاکستان په شمول ټوله نړۍ کې د خواندګې ورځ مانځلې شوې ده. د دې ورځې مانځلو مقصد د ناخوانده کسانو د تعلیم په اهمیت رڼا اچول دي. پاکستان او نړۍ نور ملکونو کې د کروڑونو کسانو د تعلیم نه محروم دي. صدر مملکت او وزیر اعظم په دې موخه خپل پیغام کې ویلي دي چې قانونو تقدیر بدلولو او ترقۍ کې تعلیم اهم کردار ادا کوي. حکومت د آئین مطابق هر وګړي ته د تعلیم سهولت ورکولو عزم کړی دی. او موسمیاتو محکمه راتلونکي شوروز دوران چترال، دیر سواد، کوهستان،
کورم او گلگت کې زې فسې د باران امکان سرګن کړي موسم ته محکمې ویل دي چې د دوران بعد د ملک نور سیمو کې موسم وچ او ګرم وي تیر سلی رښتو ګڼټو دوران وستي پنجاب گلگت بلتستان او کاکول کې نری باران ورېدل دي